پیل د جوړی دو دا وطن د رغی دو بیا آباد بکړی هیواد مټن غشتی دی بچو بیا آباد بکړی هیواد مټن غشتی دی بچو هڅی پیل د جوړی دو دا وطن د رغی دو بیا آباد بکړی هیواد مټن غشتی دی بچو بیا آباد بکړی هیواد مټن غشتی دی بچو بیا بجوړ کړو پل پل ګران هیواد ملک ګل کړی زلمی بایی ټکور ټول زخمونه په درمل کړی زلمی بایی ټکور ټول زخمونه په درمل لاس په کار دی او زلمو ورته کړی توجو بیا آباد بکړی هیواد مټن غشتی دی بچو زه غواړم چې د جناب القدر شیخ الحدیث والقرآن امیر المؤمنین شیخ عبد الله حفیظ الله څخه مننه وکړم چې د مالیاتي اسانتیاو او مافیاتونو لپاره یې ځانګړې هڅې کړې دي. همدارنګه زه د افغانستان اسلامي امارت د سرایت الوزرا د اقتصادي معاونیت مالي وزارت څخه اداري معاونیت څخه د هغوی له ارزښناکو همکاریو او دوامدار ملاتړ څخه مننه وکړم. په هر حال د افغانستان د مالیاتي سیستم مشکلات لا هم د ډیرو سوداګرو لپاره یوه لویه ستونزه ده. دغه سیستم د ډیرو شرکتونو لپاره پیچلی او مهم دی. مالیاتي سیستم باید شفاف او ساده شي ترڅو د سوداګرو د لا ښه فعالیت او پانګونې لپاره مناسب چاپېریال سي. ارزو مو دغه ده چې اوس هم بعضې بررسي چې کېږي په دې کې موږ ته باید اسانتیا سي. موږ حاضر یو چې شپږ فیصده موږ د وزارت مالیه سره وکړو چې موږ اته فیصده مالیات ورکړو مونږ زموږ ته دا باید په ګمرکاتو کې نقد واخیستل سي چې موږ ته مشکلات پېښ نه سي. په اوس وخت کې د افغانستان صادرات په ډېره لوړه کچه د پاکستان سره او د پاکستان صادرات د افغانستان سره تړلي دي او دا د صادراتي سکتور لپاره یوه لویه ستونزه ده. دا ډېره لویه اړتیا ده چې د ساعتي بازارونو تنوع وشي د نوي بازارونو موندنه وشي. په دې کې موږ پر وزارت محترمې خارجه باندې مستقیم غږ دي چې موږ مستقیما د نورو هیوادو سره جناب ستانکزی صاحب تشریف لري شراغلاتو ته وایي موږ چې موږ د نورو مملکتو سره وتړئ موږ ته تجارتي لارې برابره کوي. د جناب وزیر صاحب تجارت څخه مهم دا موضوع ده که د روسیې سره د هر هیوادو سره موږ غواړو چې افغانستان د نورو هیوادو سره وتړل سي. د افغانستان د سوداګرو لپاره د ویزو ستونزه موږ د هغو مملکتو څخه چې په میلیونو په سوو میلیونه ډالره موږ واردات ورسره لرو لکه هندوستان موږ ته په کال کې یا لس ویزې یا پنځلس ویزې راکوي. ارزو مو دغه ده چې ودې ته ډېر توجه وکړي. زموږ خلکو د یوې ویزې په خاطر په درې لکه په څلور لکه ترکۍ پاسپورټ کړی دی چې بیا هندوستان ته د خپلې معاملې د خلاصون دپاره دغه دی. ارزو مې دغه ده خپل سیاسي مشکلات د خپلو ټولو خلکو سره سلی په خپله حل کړي. زموږ تجاران دي په دغسې اساس شرایطو کې ودې ته په دې کې نه میلول کوي. موږ خصوصي سکتور یو. خصوصي سکتور ته باید د ویزې اسانتیا باید برابره شي. موږ اجم الله صاحب محترم په ټولو کنفرانسونو کې چې سوي دي ځان مو رسولی دي او اشتراک مو کړی دي. هغه که دغه اوس په روسیه کې وه که په ټولو ځای که په اشتراک په د جنوبي اسیا په کنفرانس کې مو اشتراک کړی دي. د دوبۍ په کنفرانسونو کې مو اشتراک کړی دي. د ازبکستان او د افغانستان په مشترک بازار کې چې ستاسې د په لاسونو افتتاح شو دا موږ ته یوه ډېره لوی ښه زیری و. په دې خاطر هغه لوی زیری و چې موږ کولی شو د ازبکستان لاره ته خلاصه وه. موږ اوس کولی شو چې د روسیې ته هم لار پیدا کړو نور مملکتو ته هم لار پیدا کړو. یو مهم شی چې اجم الله صاحب فارم نمایشګاه کې موږ وایو اتاق تجارت د تعمیر د ستونزې سره مخامخ دي. اتلس منظره تعمیر څلوېښت کاله د مخه د رانیول شوی دی. ځکه د اتاق تجارت ته خاصه رانیول شوی ده. دغه زموږ تعمیر ته خاصه ستاسې توجه غواړو. اسناد به موږ محترم د نظام صاحب محترم سره شریک کړي یا بن محترم حکمت صاحب سره شریک کړو. په دې کې موږ خواهش دی چې تعمیر نه لرو در د اوسه پورې تک هغه شی رانیولې و. یپله پخواني امیر المؤمنین صاحب موږ ته امر راکړي چې دغه تعمیر باید تاسې جوړ کړئ. ارزو مو دغه ده چې دا موږ ته راکړي. بله مهمه ستونزه چې د صادراتي شرکتونو لپاره ده. اجم الله صاحب زموږ بعضې صادراتي شرکتونه دلته ډېر ناست دي خصوصا چې میوه صادروي. د دې دپاره مالیه یې ډېره کمه ده. د دې دپاره مو ارزو دغه ده جناب وزیر صاحب سره مو وزیر صاحب تجارت سره مو خبرې کړې څه وخت چې محترم اجم الله صاحب وزیر صاحب مالیه واخیستم ته چې اوس هم زبیر صاحب د وزارت مالیه په استازیتوب راغلی دي چې د صادراتو دپاره چې موږ مالیه کوو دا چې دی راسي چې بیا په بررسي ګوري بیا بل شی ګوري. بیخي مشکلات راته ډېر دي. په دغه کې زموږ سره کومک وکړي چې دا صادرات چې موږ صادرات په اسانه سره وکړو. هر شی چې غواړي هغه په ګمرک کې نقد راسه وخت ورکړو. د واخان کوریدور د پرانیستلو او د چابهار په بندر کې د اسانتیاو برابرول
د افغانستان خصوصي طور وړاندیز کوي چې افغانستان اسلامي امارات او اړوند نهادونه هر څومره ژر د واخان کوریدور د پرانستلو پروسه کچټه کړي دا ستراتیژیک لار کولای شي چې د نوې ترانزیتي لوی لارې په توګه عمل وکړي چې دا بساتل پر دو بیا آباد بکړي هیواد مټن غشت دی اسلامي امارات آماده دی چې دغه پنګوالو ته لازم سهولیات برابر کړي په پای کې ټول هیوادوالو ته د امام ابو حنیفه رحمه الله علیه د نړیوال درېم نندتون په لار اچولو له امله مبارکي وایم او هیله لرم چې د سوداګریزو توکو او محصولاتو د معرفي دا ډول نندارتونونه به د هیواد اقتصادي ودې او سوداګریزو تعاملاتو او اړیکو په پیاوړتیا کې مهم رول ولوبوي او د سوداګرۍ په برخه کې به نوی باب پرانیزي. د افغانستان د سوداګرۍ او پانګونې خونې د نندارتونو له مسؤول او نورو د ښیلو اړخونو څخه مننه کوم چې د نندارتون چارې یې په سمه توګه تنظیم کړي دي. له توجه مو یو جهان مننه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. تمام برگزار کنندگان و همکاران نمایشگاه که با تلاش و پشت کار فراوان این نمایشگاه این پرشکو را برگزار نمودن قدردانی می نمایم و چی از اتاق تجارت است و چی از وزارت صنعت و تجارت است. الحمدلله سیمین نمایش است موفق برگزار می شه. با امید موفقیت هرچی بیشتر همه دوستا و برادرها و این نمایشگاهی که در حضورشان ما شما هستیم با امید موفقیت های بیشتر و دوستی و برادری افغانها با تمام اند کشورها. اقول قولی هذا استغفر الله لی و لکم و لسائر المسلمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. نمایشگاه چې د افغانستان په زړه کې په کابل کې جوړیږي چې درېمه مرحله ده د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د نمایشگاه. نو زما له ټولو داخلي او بهرني تجارانو پانګوالو نه خواهش داره چې افغانستان کې تر ټولو نه دغه یو مساعد او ښه فرصت دی چې دوی افغانستان ته راشي او دلته پانګونه وکړي. بیا آباد بکړي هیواد مټن غشت دی بچو هڅې پیل د جوړېدو د وطن د رغېدو بیا آباد بکړي هیواد مټن غشت دی بچو بیا آباد بکړي هیواد مټن